په دې خبره کې هیڅ شک نشته چې د انسان په ژوند کې چې څومره هم ښه ملګري دي په هغو کې یو ښه ملګری کتاب هم دی. او که موږ وګورو د دنیا چې څونه هم کامیابه خلک دي یا مشهوره خلک دي یا نامتو خلک دي، هغه خپل وخت کتاب ته ورکوي. موږ ته پکار دا دی چې هغه لاره تر ټولو له مخه موږ قرآن شریف چې کوم دی هغه په ترجمه باندې ووایو، په تفسیر باندې ووایو، په هغه سر خلاص کړو. او له دې سره سره هغه کتابونه کوم چې زموږ له ژوند سره اړیکې ساتي، لکه د جغرافیې کتابونه چې کوم دي چې موږ په کومه سیمه کې اوسو دغه معلومات موږ ته راکړي، دارنګه زموږ د تاریخ معلومات موږ ته راکړي، دارنګه په سیاسي چارو باندې چې کوم کتابونه دي هغه موږ وایي. هغه په دې چې دا کوم خلک ته فالو کوي، کوم خلک ستا ایډیل دي، هغه هم دغه کتابونه وایي. نو پکار دا دی چې ته هم هغه کتابونه ولولې او سر په خلاص کړې. او بله خبره دا ده چې کوم وخت لرې 24 ګنټې، هغه وخت هغه د دنیا کامیابه خلک هم لري. اوس خبره دا ده چې هغه خلک هغه وخت بې ځایه په فضولو کارو کې نه ضایع کوي او خپل وخت چې دی هغه کتابو ته ورکوي یا نور داسې مشهوره کارونه چې په هغه د په ژوند کې بدلون راولي هغو ته ورکوي. لیکن ما ته بدبختانه ما ته څه کوو؟ ما ته غیبت ته وخت ورکوو، ما ته و منفي سوچو ته وخت ورکوو. هغه یو مشهوره خبره ده، ویل یو چا ویلې که د فلاني غیبت کې دی بیا ما راکښېنواسته. نو د خبرې مقصد مو دا دی چې موږ سره چې کله غیبت کاږي یا د چا په باره کې یو نیګیټیو خیالات څوک بیانوي، نو موږ هغه ته ډېر ښه غوږ نیسو. نو خبر دا ده چې دغه وخت که موږ راواخلو و کتاب ته ورکړو دا به ډېر ښه. بیل ګیټ ما ویلی هغه ویل زه د کال تقریبا له 6 څخه ونیسې بیا تر 10 کتابونه پورې وایم. تاسو به ښه پېژنئ د دنیا ډېر مشهوره او ډېر مصروفه سړی دی، خو هغه هم و کتاب ته وخت ورکوي.